بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاه والسلام على سيدنا محمد الرسول الله وعلى اله واصحابه ومن والاه اما بعد ده شمشاد مليوال تلویزیون درنول دونکو او ده شمشاد رادیو قدرمن اوریدونکو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ده نبوي سيرتنا نه درس او یا نه نه حلقه در رسول الله صلى الله عليه وسلم ده هجرت نورستا په مدینه منوره کې د ژوندانه په محل هغه تهدیدونه او هغه مشکلات او ستونزې تزانګړې شوې دي چې د لمړني ورځو کې رسول الله صلی الله علیه وسلم احساس د خطر کولو او د مکه مکرمه د خلکو د خواورته تهدیدونه ورلسته ولکېدل او د ویرول کېدل او په بل اخر د غزوات او د سراي او لړۍ شروع شو په امدی په نتیجه کې د الله تعالی د خوا د جنګ اذن اجازه او به ورستا فرزيت او امر نازل شو دديده پارانه نه درس څنګه شوه دي دا چې کله چې د مديني مشرکان ولیدل چې رسول الله صلى الله عليه وسلم مدینه منوریت صحیح سلامت, سلامت او تلو مدینه مکه مکرمینا صحیح سلامت او تلو او زياد شمیر ملګری ام ورتورور سید لاغیته او بیا ټولو مدینه منوریت هجرت وکړ نو مسون ځای پیدا کړ په دې خاطر باندې د مکی مکرمه کفار او د مکی مشرانو چې واغړي ډېر په قهر او په غوسه او دوی په خپل منځونو کې سره کیناستل په دارون ندوه کې او په مختلفو جلساتو مختلفو اجتماعاتو او ټولګي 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 په دې راتولېدل او د مسلمانانو په ضد باندې د پیغمبر علی سنت رسول په ضد باندې په پروګرامونه جوړول دا چې د اجرټ نو روسټه کلاچي مسلمانان په مدینه منوره کې میشل نو بیا صادب بن معاذ چې موږ تاسو ته د په ښونه او درسونو کې معرفي کړو صادب بن معاذ رضی الله تعالی عنه چې دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم دیر ګران صحابي او د مدینه منوره ځان ملک او د پیغمبر علیه الصلاه والسلام د عاشقانو څخه یو عاشق د نبوي شمه پټنګ او دا, دا صادب بن معاذ چې د دې تاریخ په ان شاء الله به ورستره راځي د د شهادت په مقام چې کله د احزاب په غزا کې زخمي شو او بیا د بني قريزه په باره کې د يهود بني قريزه يهود چې کله دا اغوی د مسلمانانو پر زړه باندې د مکه مکرمه د خلکو سره ودری دریو نو پام دې خاطر باندې د راوستلو شو چې د زخمونو ويني رواني وي ويني ودریدل وي رسول الله صلی الله علیه وسلم دته په دمدینه منووري د باب السلام په مکه د مسجد نبوي د باب السلام په مکه دوه خيمي روغتون ورته جوړ کړو په دوا خیمو کې کېدو کې په یالو <سؤال> کې کېدې کډید تا تدای وي کېد نو علاج او درمان کېدله او په بل <سؤال> کې بدنور مسلمانانو مجاهدینو زخمانو درمان کېدله خو کله چې بني قریزه په د احزاب په غزا کې در رسول الله صلی الله علیه وسلم سره خیانت وکړ مسلمانانو سره خیانت وکړ او دوی د کفارو د مکی کفارو سره ودریدل او نګدی او چې په مدینه منوره کې اسلامي نظام راو پرځی نو هغه وچی الله تعالی خپل نصرت نازل کړ خپل پیغمبر ته او هغه د خندق په غرباندی ودریدل د مسجد الفتح حلته ورکه مسجد دوس په دې زبان ودریدل او الله تعالی ته لا سنہ لا پکړل او احادیث شریف کی راځي چې پیغمبر علی صلوات السلام د لا سنہ دومره ذکرل چی تخرجونه اخاره شول او دومره لا سنہ ذکرل ویل چې یا الله جلل او ازرته ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ د پنسونه نیول و راکش کوله او چې رسول الله نور بست نور بست د مړه دعوه مکه او بیا هم اغه لا سن الله پکلو چغي والی چې الله په موږ باندې خپل نصرت نازل کي او دغه د مسلمانانو ډلګي چې موږ یوړه ډلګی او د مکی کفار لزر لز نفر زموږ په سراغ غلی دي او اغه غواړي چې دغه اسلامي ډلګي د منځوي سي یا الله په رواندار سره سلام ویچ الله دغه دلګي کچیر ته ختم شینو دزمکه پرمخ باندې بستا سوکه عبادت کئ نامغه چې الله تعالی د دوه قبول کړلا احزاب ختم کړل او جنگ ختم شو او د مکه مکرمه خلک بیر ته مکه مکرمه تستانه شول او مدینه منوره پرې خو دل بیا چې کل رسول الله صلی الله علیه وسلم د بني قریزه قبيله جزا ورکوله نو هغه ته ویل چې راخکته شي او ابو لؤبابه رضی الله تعالی عنہ ورولې ګلو هغه ته ویل چې تاسو علالې بین راخکته کېدل او په آخر کې دوی راضي شول چې راخکته شول نبی سعد ابن معاذ رضی الله تعالی عنہ په زمبیل کې راول په وخت کې چې لکه دا د روغتونونو ترالۍ چي هغه په وخت کې موجود نبی او د په زمبیل کې راول لو نو دلته رسول الله صلی الله علیه وسلم خلق تو ویل چې قوم ویلا سیدکم پاسی غ خپل بادار ته د صادب بن معاذ د بادار دی پیغمبر علیه الصلاه والسلام دی ته بادار ویلو نو موږ او چی خلق پاسی د پیغمبر علیه الصلاه والسلام په عمر کې چاته نه ویل چې چاته پاسیږي په پا خپل باد ته چې څوک پاسی د الخفکیدون به خلا کیندل ته خلق تو ویل چې پاسیږي د دې صادب بن معاذ چې د ازوان د چکل شهید شو نو د ودر شکلونو په دې ديز... په ځوانه ځوانه کې ده شي 추 نو دتا ندې چې بیر تلل او رسول الله صلی الله علیه وسلم د دوه فیصله باندې قرزه و توا و اللہ اللہ او تواوره ول نومغه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله خپل کور تراغه چې جامع او هغه کوم واسکټو صدر کې خودلو صلا کې خودلو حضرت جبرائیل علیه السلام ورتراغه ورتي ویل چې ته په کور کې ناشتي په کور کې کېنی او د مدینه منوره چې د مسجد نبوي او د مسجد نبوي غاړې د ملایکو نه ډکې دي کله اوی زره ملایکي ده حضرت صادق بن معاذ رضی الله تعالی عنہ جنازې تراخته شوی رسول الله صلی الله علیه وسلم په منډه منډه لا اول ته چې ولیدل چې رښتیا هم د خیمه نه وین روان وی. دی او د صادق بن معاذ اغه یې ساور کړی وو شهید شوی صادق بن معاذ رضی الله تعالی عنہ وکړه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام قبر ته کتلو نو په دی وخت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې وحمل راغله او دا غي مخ مبارک یو ناڅاپه تک تور شو تک تور شو نو په دی وخت کې نو خل کو ورته وکتل ورته ویل چې يا رسول الله سو شو ورته ویل چې سعد بن معاص رضي الله تعالی نو په وجود د دې چې د سمره مبارک شخصيته دا, دا چې تاسو قبر کی کی خو په دبانې قبر راتنګ شو ماته یونا صا په ویره پیدا شو او رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کړه چې الله اکبر الله اکبر الله اکبر نو موږ چې رسول الله صلی الله علیه وسلم پدی باندې سخ وجل لوي ول چې اهتز لسعد ابن معاذ اهتز لموتي عرش الرحمن الله تعالی عرش د دمر د پارلرزیدلو دلته نور معلومات ام دومره معلومات کفایت کوي خو لسعد ابن معاذ چې صدر تکومه چې داسهادت کسب ان شاء الله به په د احزاب غزاک په مفصل ډول راځي نو کله چې سابق مهاجرين په مدینه منوره کې میشل نو په دې وخت کې سعد ابن معاذ رضي الله تعالى عنه سره دخل ملګرو حرکت وکړ د مکي مکرمه په لور او ویلې چې زو مراد اقوم کله چې دلال الت امي ابن خلف د دې باندې والو او هغه خود ازيتره د مکی مکرمه او د مدینی منورې خلک چې خپلو کیسره اړیکات او ارتباطات او خپل ویگانې درلودلې حتی نو هغه چې التا د امي ابن خلف سره د کعبه شریفي انګړتلال او وختل چې په مطاف کې طواف کوي ابو جهل ورته مخ تراغه ورتوي ل چې کچیر ته د امي ابن خلف تاسو نه تا و نو ماب نوې پرېخه چې ته طواف کولې د مکی مکرمه د کعبه شریفي نه ابو صفوان چې د امي ابن خلف او تور کبو صفوان سره نه و نو پر خود لې تاافت او بلکي روغ رمټ په مې پر خود لنه وي دم ردي په مې واهلې وي خو صاد ابن معاذ رضي الله تعالی خو خپل جرأت الله څور نکړ ابو جهل ته په قار شو ورته ویلي په لوړا وازي ورته ویلي چې تاسو کې چې تمام نه کې ته پويږي چې ستاسو لاره په کومه خوا ده اې دمکي خلک خپل عقل نه کار واخلې ستاسو لاره په کومه خوا ده ستاسو لاره په مدینه منوريده تاسو چې شامت ځي پکه ملارځ باندې په مدینه منوره باندې تیریږي نو تاسو قافلې به په مدینه منوره باندې وقعه په 156 نشي او دا اقتصادي بندیز په هغه زمانہ کې کله په مکه مکرمه باندې بده مدینه منوره خلکو اقتصادي بندیز لگول نو تبه چې مکه مکرمه خلک بده قاصالی او د وچکالی د لاس حمله کړل او وصانی زمانه کې مقتصادي بندیزونه چې دنیا مخ په وړاندې تری دو دنیا پرمختګ کړي دي ټیکنالوژي <سؤال> د دنیا ام چې اقتصادي بندیز ولا کې ټول خلق د دینېږي او کوم ځای ته چې دا لا رہی الته مجبوريتي الټر ناروغه وړي الته دلته په افغانستان کې د خپل مریض او خپل ناروغه نشي علاج نشکوله درمل نشکوله او بیا الته خپل مریض انتقالوي او بیا خپل لارې بندي دا د کارسې کارنه دي باندي خاطر د مديني خلکو داندا صادب بن معاذ مرتويلي چې د مكي خلکو تاسو پوي کې تاسو قافلي کوم خوازي تاسو پوي کې تاسو ناروغ چې شامتم روان کړي او خلک روان کړي او قافلي مختلف قافليم روان کړي دا چې د فکمه لرزي دا په مدینه منوره باندي زي نوامه چې صادب بن معاذ رضی الله تعالیه ورته ویلي د مكي خلکو ته ویلي چې هیڅ کله تاسو باندې بندوله کوم باند کوم او یا مرتزرره رسول یمو اهلم نو امدغه شیبه وهل کیږي ته مدینه منوره خلق به د طلاله کراوزي او لارا بدرته ونیسی لارا بدرته دبکی ودمره به موه هی چې زمای انتقام بدر نواقلی عمر او چې د مکی مکرمه کفارو مهاجرینو مسلمانانو ته تهدیدونه شروع کړو مستقیم او مباشر تهدیدونه ورولېګل هغه ته ویل چې اضافي فکرونه کړی چې په مدینه منوره کې به آرام ژوند نه وکړي بلکې مدینه منوره باندې بدر باندې سرور کړو دا بدر با باندې سرور وګرځاو او تاسو به پرینو د چپارما ژوند کوي پیغمبر علیه الصلاة والسلام وو پید چې د مکی کفار د امکان په صورت کې د مسلمانانو په مقابل کې د هر حربي او د هر وسیلې نکاره کړي او دا به مسلمانانو ته ضرر رسي متفق علی حدیث شریف کې امام بخاری رحمت الله علیه او امام مسلم رحمت الله علیه روایت کړی دی د ام المؤمنین سید عائشه رضی الله تعالی عنها اغو شي سهر رسول الله صلى الله عليه وسلم مقدمه المدينه ليله فقال ليت رجلا صالحا من اصحابي يحرسني الليله ولچ پیغمبر علی علیہ الصلوۃ والسلام یوشپہ چې د کلمدینی منوره تراغ یوشپي زر کې وتیر شو ټول شپې به دار تیرا کړه او وی ولچ کاش کی یو صالح انسان و چې نن شپې زما په رکړه و او مالخوب کړه و یعنی پیغمبر علی علیہ الصلوۃ والسلام خپل په خپل کوله نو پم دې خاطر ویل چې کاش کې د سې صالح انسان وي چې زما پیرای کړی وي ام المؤمنین سید عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې بین فبینما نحن كذلك سمعنا خشخشة سلاح فقال من هذا قال سعد بن وبقاص رضی الله تعالی عنه وی چې مونږ خبرې کولې چې په دې وقبار کلسو کلس شو چې هغه مونږ د صلا आवाज اوریدو او, او داغي اغه د د اوس په نشړقاره مو وريده د د د د تورو شړقاره مو وريده نو مغه چې چې د تی کې نه راوباسي او هغه شړقې نو په دې خاطر وای چې دی وخت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم په غګکل چې سو کې چې صلا در سره د صلا خوځه اغه ورتوي له صادب ابن معاذ رضی الله تعالی عنه هوما ورتوي چې صادب ابن معاذ عفوا لهم صادب بن وقاص هم زوی له صادب بن ابي وقاص چې دا ام د 10 مباشرون ده ده رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ویل چی ما جا ابیکا ول سنگ راغلی سه خبر ده چې راغلی فقال وقع في نفسي خوف على رسول الله صلی الله علیه وسلم فجئت احرسه فدع له رسول الله صلی الله علیه وسلم ثم نام نو رسول الله دی ویلی ساد ابن ابي وقاص نتی پیغمبر علی صلوات و سلام پښتنو کړه چې څنګه راغلی هغه ورته ویل چې زما په زړه کې داسې خو خوف ویره راغله اسنه چې پر رسول الله صلی الله علیه و سلام باندې سوشي او یا په دې باندې سوک حمله وکي سوک په بریدو کې نو په دې خاطر زراغله چې د پیغمبر علی صلوات و سلام حراست او پیرداری وکم پیرای وکم نو موږ رسول الله صلی الله و سلم ورته دعا وکړه ورته ویل چې الله تعالی د مخه راو او به دی وده شو په باز شپو کې د پامډاول لمړنۍ شپو کې عباد ابن بشیر رضی الله تعالی عنہ د پیغمبر علی صلوات الله پیراکوله او په بازې شپو کې نورو صحابه کرامو پیراکوله د چې د اولو شپو کې په لمړنۍ شپو کې د مستمره پیره موجوده او غزمه موجوده په غزمانه کې سنن تلمیزی کي دو ام المؤمنين السيده عائشه رضي الله تعالى عنها رواته او چي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحرص ليلا حتى نزل او يحرس ليلا او يا يحرص ليلا چ يعني دابه پیره رسول الله صلى الله عليه وسلم پیره کوله او يا به پیره کيدله نو پديخه بيرست دات ايات نازل شو چ الله يعصمك من الناس الله تعالى بتدخل کنه ساتي نو پیغمبر عليه الصلاه والسلام بل سر راويسترول او خلکو ته ویل چې او خلکو د کڑکې نصر راويسترول وت ویل چې او خلکو انصرفو عني فقد عصمني الله عز وجل او غرزیتاس نور خلکو کورون تزی الله تعالی ما توادرا کړی چې ما ساتی د سیرت په کتابونو کې راغلي دي چې دا خطر شو دا تهدیدونه چې دا فقط په پیغمبر علی صلوات و سلام نو بلکې په ټولو مسلمانانو باندې دا, دا خطرونه موجود او هغه به د شپې امپیرم کوله او سلاغان بمزان سره ساتلی وسلي بمزان سره ساتلی په دې وخت کې په دې سخت حالت کې چې د مشرکین د خو مدینه منوره ته تهدیدونه راتل او استفزازي حرکتات دا س حرکت تر سره کېدون د مکی د خلکو د خواږی مسلمانان په جوش او خروج کې راشي او په جوش او حرکت کې راشي او د دې سره جنجال جوړ شي نو پام دې خاطر بدلتا چې اذن نازل شو او اجازه نازل شوه فرض نشو لکه د جنگ اجازه نازل شوه چې الله تعالی فرمایي اذن للذین یقاتلون بانهم ظلموا وَإِنَّ وَا اللَّهَ عَلَى نَصْرِهِمْ لَقَدِيرُ اګه سانو ته چې د مکی د خلکو ورسره د مکی د خلکو د خو ورسره ظلم کیږي او جنگ ورسره کیږي ظلمونه پکېږي او داغي باندې تیرې کیږي نو د دوی الله تعالی د دوی په نصره باندې قدیر ذات ته د اجازه او توکړ په دی منزور چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم او ملګری د مکی د کفارو شام ته د تګ وراته لاراسغه دبکی او د سوداګری لار ورته د خپل کنټرول لاندې راولي نو پیغمبر علی صلوات السلام د دې لپاره دوه کارونه وکړل د حکمت صحای کار واخستون کار واخستون دو ډله دو ډوله ګامونه تر سره کړل یو د ګوانډي قبایلو سره معاهدات تر سره کړل تړونه تر سره کړل او بلم جنگي ګروپي ګروپونه او ډلې جوړ کړي واغی مختلف اطرافو ته واسطه ونی کله چې اجازه د قتال نازله شوه لا د جنګ اجازه نازله شوه نو یو نو استقرار مسلمانانو ته پیدا شو یو نو یو ل هغه ته دا سی فکرونه پیدا شول چې یعنی دوی اطمینان او ډاډ ورته پیدا شو چې مسلمانان ان شاء الله برې مومي او کافر به یې سونه وکول چې با دوی باندې سوو کی نو موږ او چې د سرايا او د غزوات و سلسله لړی شروع شو د مکه د دین چې د غزوات او د سرايا او لړی ته ایا هغه جدول او نوملړ تاسو ته بیان کوو واغې په تفصيلات ورکو تر تشریده کو نو مخکې نه باید غزو او پیژندل شي همدارنګه سری او پیژندل شي غزو هغه قافله هغه قافلچه او یا غډله چې د مسلمانانو ووزی په ریک کې جنگ واقع شي کې جنگ واقع نه شي جنگ واقع شو کنه ده شوې خو رسول الله صلی الله علیه وسلم دا غې ډلې مشرکې نودی ته غزوه الکیگی دلته مخکد دینه وضاحت ورکو چې امام بخاري رحمت الله علیه به عدالت معته سریه او معته چاغه سریه وا پاغه کې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام قماندانی نو تر سره کړو نو تل پاغه ته سریه ویل کیږي نور تاریخ په کتابونو کې خو امام بخاري رحمت الله علیه په صحیح البخاری کې هغه تجدی د عنوان ورکړل دي چې باب غزوه معته د غزوی معته باب نو امام بوخاری چې ورته غزو ویل دا دلته علماء کرام ویل دی په دې خاطر چې دا سريه چې و د درې کسانو نه ته ډیر شو کسانو پوری درې کسان لس کسان شل کسان ډیر کسان پنځوس کسان اویه اتیا یاسن تر درې سو نفر پوری دا چې دې ته سريه ویل کیدله خو لاکين په دې د معتفه سريه کې درې زر کسان وتی نو درې زر کسان چې وتی اومدارنګ درې غټ غټ کومندانان چاغه د پیغمبر علی صلوات والسلام ډیر خوګ ملګریو او بلکې د ترزو يم بکيو هغه شهیدان شول نو په دې خاطر هغه امام بوخاری رحمۃ اللہ علیہ غزوه ویل دا سړیا هغه قافله ته وی چې هغه د یو صحابي په مشرۍ باندې تر سره شي او هغه کجنګ په کې واقع شي او کني واقع شي سړیا هغه جنگ ته هغه قافله ته وی چاغي کې په صحابه کرامو ډلو وتی او د دې مشر یو صحابي کوي کجنګ په کې واقع شي او کني واقع شي او موږ مخکې ویل چې د درې کسانو نه تر درې سو کسانو پورې دتا سړيه ویل کیږي او په دې خاطر چې د موتا سړيه چوا هغه کې درې زره کسانو هغه ته امام بوخاری رحمه الله علیه غزو ویل ده یعنی غزا امام ابن القیم الجوزیه رحمه الله علیه خپل مشهور کتاب زاد المعاد فی هدی خیر العبادات کې دا ویل دی چې غزواته او کلها وسراياه کانت بعض الهجره فی مدته 10 سنین د رسول الله صلی الله علیه وسلم سرايا او غزوات د چود هجرت نورسته په لاسو کالو کې دا واقع شوي د هجرت نورسته په لاسو کالو کې نو حضرت ابن القیم الجوزیه رحمه الله علیه ویږي امام ابن القیم الجوزیه رحمه الله علیه وی چی غزوات باز ویل علماء کرام ویل چی ویش غزاگرانی دي او باز ویل چی پنځیش غزاگرانی دي او باز ویل چی نویش غزاگرانی دي او نور اقوال په پاکستان خود سرايا او بووس اوا غدلي د صاحب کرامو چ پیغمبر علي صلي الله عليه وسلم لیکري نوغه شپېته دلي لیکلو بي بی. عالم ابن القيم رحمه الله عليه لوی غزواتو ته اشاره کړی د چلک بدر غزا او خود غزا د خندق احزاب غزا او د بني قريزه غزا د بني مستلق غزا د خیبر غزا او بل چي د فتح مکه او د حنین غزا او د تبوک غزا چې دا غټي غزوات دی لوی غزوات دی او لوی جنگوله دي چې په دې کې بازو کې جنگ واقع شي بازو کې نه شي خو لکه دا د پیغمبر علی صلوات السلام د مشرط لاندی او د غید مشرتابو چاغی مشرک ول دغی د قیادت لاندی ترسوري لاندی تر, لان تر سره شو دي امام ابن القیم الجوزیه رحمۃ الله علیه به د دې غزوات په اړه وی چی Uh, د قران کریم مختلف سوراتونه او مختلف آیاتونه د دي غزوات په نازل شوي دي مثلا بعضي از مسائل د بل کې په نمونه باندې هغه بعضي مثالونه ذکر کړی دي چې یا سوره الانفال چې د بدر په غزا کې نازل شوي او د احد په غزا کې اخر د سوره يا علي عمران نازل شوي د خندق او بني قريزه او خیبر غزا کې سوره الاحزاب هغه ولنه سر چې د لمړې خبري چې لمړني آیاتونه د هغه بار کې نازل شوي او سوره الحشر دا خیانت د بنی نظیر قبلی د بنی نظیر قبلی چې د يهودو قبيله او د ظالمانو په اړه نازل شوی د امدارنګ د خدیبیه او د خیبر په اړه چې د په سوره الفتح کې راغلي چې انا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفرا لك الله ما تقدم من ذنبك وما تاخر دا چې د د خیبر او د حدیبی صلح له حدیبی او د خیبر په غزا په اړه نزل شوی بل دا د چی صریحه فتحه ذکر شوی د په سوره النصر کې ان اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفاجئ فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا نو دا امام ابن القيم رحمه الله عليه ومفصل د الباني د ته د اشارات کړي دي او معلوماتي وړاندې کړي دي لومړنۍ سريه چې وا په دې کې اختلافات د بعض علماء ودي کو لیکن منګه چې اغه تاريخي پس منظر دا غي تعقیب کړي د نلمرنۍ سريعه اغه سريعه تو سیف البحر وا یا سريعه حمزه بن عبدالمطلب ورتول کیږي رضی الله تعالی عنه دا سريعه چې وا یعنی دا د صحابه کرامو د غډله د رمضان پمیش کې اول کال د هجرتو د رمضان میا شو خو په دې وخت کې طبعن مونداوېلو چې رمضان به روسته فرض شو نو د رمضان په میاش کې یعنی روزه روسته فرض شو خو لا کېند رمضان میاش مې شنو خو نو د رمضان میاش اولنې کال د هجرت چې د مارچ میاش سره سمون کوي د شپک سعودیشتم میلادي کال امیر د دې قافلې چې د سري چې حمزه ابن عبدالمطلب رضی الله تعالیه او د مجاهدینو تعداد او شمیره ډېر کسانو ټول مهاجرینو او غرض دا, دا, دا و چې دوی د شامت د قافلې د تجارتو را روانه قافلې د قریشو سوداګرو را روانه او واغی کی ابو جهل مو او دریسه و کسان ور سره نو په دې خاطر باندې دا دغه مخته وتل خوب مجدي ابن عمر الجوهني د دوار ترمنزه و درې او جنگ ته سوپر نه خدل چې لانجا او جنجال جوړ شي نو دا سره چې و د دوار طرفونو په جندلو نو په امده خاطر د ترمنزه و درې دل ته مهمه خبردار ده چې په سریه کې او پراسو کی دائممن پیغمبر علی صلوات والسلام د اسلام به رغ به بي یو نفر تسپارلو او هغه به رغ د چې بي د مخوه د مسلمانانو او د په هر یو کی د واقع شوې د به رغ چې و د پدیس سريه کی سپین به رغ او ابو مرسد الغنوی رضی الله تعالیه او بلاسکنیولو بلهم سريه رابغ او یا سريه تو عبیده بن الحارث رضی الله تعالیه هو بلهم د سريه رابغ او سريته عبيده بن الحارث رضي الله تعالى عنه هو چې دا سريا د شوال پمیش کې در رمضان مېشت نه یو مېشروستا د شوال پمیش کې عامغه اول کال د هجرت او د اپریل مېش سره سمون کوي شپکسو درشتم میلادي کال قائد د دې قافلې چې او عبيده بن الحارث ابن عبدالمطلب رضی الله تعالی هو عدد اویا شمیره مجاهدینو چې په دې کې شمیره شپته کسان شمیره شپته او ټول مهاجرینو دای دا ابو سفیان سره مخامخ شول په 220 سره 200 نفر او دوی شپته نفر او د باتن رابغ د رابغ په منځ کې دلته سره مخامخ شول او په خپل منځونو کې سره غشي وره ول شول خو لاکين قتال واقع نه شو دلته یو خبره مهمه خبر دا چې اولنې غشه د اسلام په لار کې اولنې غشه غشد الله تعالی په لار کې چې استعمال کړو اولنې فر اولنې غشه چې رښتلو هغه سعد بن ابي وقاص رضی الله تعالی عنه ويشتل د تاریخ ډیر مشهور خبر دا چې پامدي سړی کې واقع شو زکه په مخکینه سړی کې خو جنگ واقع نشوالته فقط خلق لاړل او بيته خلق راو ګرځیدل نو په دې کې چې اغه رئیس سره ورېدل نو لمړنه غشي حضرت صاد ابن ابي وقاص رضی الله تعالی عنه هو استعمال کړو په دې سریا کې دوه کسان جاګه پټ مسلمانانو لو په مکرمه کې پاتې اغه یو مقداد بن عمرو البهراني رضی الله تعالی عنه او بل عتبه ابن غضوان المازني رضی الله تعالی عنه همېدو دا ټول مسلمانانو او دوی په مکرمه کې پاتې دوی رالل د مسلمانانو سره یوځل چې مخکې مونږ ویل چې د دوی تعداد شپږ ته کسانو نو بیرته مديني منورې ته چراتل 12 ته کسان تعداد دوی نو دلته هم چې د مسلمانانو بیرغ سپین بیرغ او د مصطحب بن اساسه رضى الله تعالیه په لاس کې نیولو بل سره یې چې د اغه د سريه تل خرار چې د جحفي سره نږدې جحف په جده کې مشهور زیدي د دې سره نږدې دا په زلقاده کې ګورئ چې اوله سریه په رمضان مېش کی بیا د شوال مېش کی همدې سپارله په سپاره مېش کی یو سریه او چې پیغمبر علی صلوات والسلام استولی مختلفه قبایل او مختلفه زینو نو دا په د دینه روسته په زلقاده کی زلقاده مېش کی چې دا پرله پسې مېش د دې مشریچ وساد ابن ابي وقاص رضی الله تعالی عنه او د مجاهدین شميره چ ورشل کسانو او غرض هم دلته د قافله د قریش او او هغه ځکه د قریش سره د مهاجرینو لانجوه په باندې خاطر دوی ورغله او دا مخې ډب کوله خو کله چې دوی د خرار منطقې ته ور رسیدل نو الټه قافله پرونت رښو او د دوی نتي رښو عدالتم چې د بیرغ سپین بیرغ او د مقداد ابن عمر البهراني رضی الله تعالیه په لاس کې چاغه د مديني مکه مکرمينه چې نو راغلو دې ته مسلمانانو د بیرغ پلاس کې ورکړل د دین وروسته غزوو چ واقع شوه د لمړني غزو چاغه وړه غزا ده غزا د غزو ورته ویل شوې ده چاغه غزوۃ الابوا یا غزوۃ ودان ورته ویل شوې ده دا د واړه زینتی د مکه مکرمه او د مدینه منوره ترمنز او مدینه مکه مکرمه ته نږدې دي نو دلته دا غزو چې د دریم کال د هجرت ته خبره ووختله دریم کله چاول کال د هجرت ذلقاده چا دا د هرامه میا شو خو لکه دین ورسته به حج چې د مطلق حج میاشتنو په دې خاطر پاغي کې وسو مو محرم کمه خلک مسلوفي ترسو چې اجن راګرزی نو امغه او چی د وقته حج نو فرض خو لکه مونږ داست ویلو چې په خانه به خلکو په مقام کرمه کې د حج مراسم به ادا کول د سفر په مش کې دویم کال د هجرت باندې د چداګست 100 میلادي کال سره سمون خوړی په سعودي رښتم مجاهدینو مشر چو په خپل پیغمبر علی صلوات و سلام مشريده دي کوله زکه دا غزوه دا او په مدینه مړه غزوه کله به رسول الله صلی الله علیه وسلم د مدینه منورینه وته نو آلتبه یو سرپرست پری خودل کله به دو سرپرستان پری خودل یو سرپرست د مدینه منورې چاره په مخبه اداري چاره او بل هم د مدینه منورې په مسجد مسجد نبوی کې به جمع ورکې نو دلته سرپرست پری خودل کله به یو کله به دو جدا جدا وندل تصادب نو عباده رضی الله تعالی هو د پیغمبر علیه الصلوات والسلام لخواد مدینه منورې د چارو د سمبالولو په منزور باندې دلته سرپرست په صفت باندې وټاکل شو د مجاهدین شميره اویانه فرو چې دا ټول ماجرینو او غرض داو چې د دا دا قریش قافلې ته مخه توتل او هغه ته لارې ډبکوله خو لکه هغه تری د رشی او قافله رشوه او به ماغو چې پیغمبر علی صلوات السلام دراتک په وخت کبیرته د مد... بني بني ضمره قبلی سره چې د معاهده تر لاسلیکړه د ابوا غزا یا د ودان غزا چې وا د اوله غزا وا چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ژوندانه کې د لمړنۍ غزا وا او غیبت یعنی اغ... هغه چې وټلو نو پینځه نس شپې دی په لار کې تیر کړی و پم دی دا کی په تاګوراتکی اولته غزه کی او بل خبر داد چې بیرغ دلتم سپین بیرغ او حمزه ابن عبدالمطلب رضی الله تعالیه هودا بیرغ پلاسکینی ولو دوی م غزه کی دا چې د دې په تسلسل باندې تاريخي سلسله کې غزو او تبوات ورته ویل شو د تبوات همدغه هم یو مکان دی زيده او دا غزا چې د ربيع الاول اول مېش کې د سفر نورس ربيع الاول د ربيع الاول مېش کې په دویم کاله هجرت باندې د واقع شو چې د سپټمبر میا شو او 500 درشتو میلادي کاله سره سمون کوي دا هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم د قیادت لاندې دا تر سره شو په مدینه منوره کې سعد ابن معاذ رضی الله تعالی عنه د سرپرست په توګه ټاکلو د مجاهدین مشرچو 200 کسان و د صحابه کرام او غرض بیا هم بیا همچته اغه قافله د قریش و چاغی کی امیه ابن خلف الجمحی اوسل کسان د مشرکان و نور ورسرو او 2150 وه خان ورسرو نو د چده د دی مختراوتو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام کله چد بواط منطقیت چي د رضوا جبل جبل رضوا وتوي د دي سره دل دلته چدي د دي ستچرا ور رسیدل نو بیا د پوي شو چی قافله ور نتیره شويده او د دلته ام دشي خالिलास الله لور رسول دلته ام بیرغ چې د اسلام بیرغ سپین بیرغو او د صاد ابن ابي وقاص رضی الله تعالیه په لاس کې بلغ غزوه چې دا غد صفان غزا ده دی غزوات په مختصر مختصر په لنډیز شکل باندې دې دې نزدکه چې دا وړی غزوه غزوات دې کې جنگ نه دی واقع شوی خو غزوه په دې خاطر, دی خاطر دی ویل شي چې منتسم کې په تعریف غزوه کې ویل چې حالت پیغمبر علی صلوات والسلام د دې قافلې مشرکولو په دې خاطر دې ته غزوه ویل کېږي حارب فیها املو ح لم يحارب کې جنگ په کې کړی د کنه د کړه نو د سفان غزا چې دیت غزوۃ بدر الاولم وتوی د بدر اول غزو متوی دا غد بدر مشهور غزا نه دا نو پدی غزو کې جیددام دربی اول په مش کې دویم کال د هجرت باندې د سپتمبر مېش سره سمون کری 200 شپکسوا د رشتم کال میلادي کال پدی کې قرض ابن جابر الفهری فهری دا چې په خفيف قوات و سره د مشرکین او دا راغې د مدینه منوره په علف چرون باندې او درمو په سرد زین باندې حمله وکړه التے بازی میگی بوتلی رمیزان سره بوتلی امغه چې رسول الله <سؤال> صلی الله علیه وسلم واوریدل نو هغه فورا په مدینه منوره باندې زید بن حارصه رضی الله تعالی عنه دی سر پر اس بوتو غوټا کولو او اویا کسان سره وو اتلو د کرز بن بن جابر الفهری مقابلیته کله چې د صفوان منتقیت ور رسید نو التا چې د بدر د بدر سره نږدې زیاده الت چور رسیدو الت بیا د بدر منتهقه دا بدر یعنی بدر زيده د بدر زيده چور رسیدل نو عملته وګچی قرض تخته دلو او بدون د حربنا بدون جنگنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بیرته مدینه منوره تراستون شو نو دلتم داو چي وضاحت ورکو چي بیرغ د اسلام چو سپین بیرغو او د سيدنا علي بن ابي طالب رضي الله تعالی عنه پلاس باندې دا اوچتشو بل غزو چې دا غزوۃ ذلعشیره دا غزوۃ ذلعشیره چې دا په جماد الاوله او جماد الاخره کې په دویم کال د هجرت باندې واقع شویده او چې نومبر او دسمبر میاش د شپکسو د رشتوم میلادي کال سره سمون کوي پیغمبر علیه صلاتو سلام په مدینه منوره کې ابو سلمته Uh, ابن عبد الاسد المخزومي رضی الله تعالی عنہ د چله دلتا سرپرست مدینه منوره مقرر کړ د 4 د سنبالخت لپاره او امدارنګ د مجاهدینو شمیره چوه 155 کسان و او بل روایت کراغلی چې 200 کسان او ټول مهاجرینو او دیر او خانو کله چې مجاهدین د عشایر منطقې ته ورسیدل نو دوی ولیدل چې قافله رښويده اغه قافله چې شامت روانه ده اغه سور از مخ کی تیری شو او پامدي غزوه کې رسول الله صلی الله علیه و سلم د بني دومرا دوه خو قبيلو ته چې اغه بني مدلج او داغي نور خلفا دا او داغي سره نور خلکو اغه سره رسول الله صلی الله علیه و سلم یوم عهدت الاسلوکلا او په دې غزوه کې بیرغ چې سپین بیرغو او حمزه ابن عبدالمطلب رضي الله تعالى عنه دا بیرغ پلاسکینی وله بل هم بیاددی غزوین نورستا ددی غزوات نورستا سريتو نخله دا سريتو نخله او يا سريتو عبد الله ابن جحش الاسدي رضي الله تعالى عنه دته شويده دا, دا سريچو پرعجب مېش کی په دویم کال د هجرت باندې واقع شو د ليګل شويده استول شويده چې د جنوري مې شو د شپک سوا سريشت میلادي کال سره سمون خوړي دا د جلیل صح جلیل القدر صحابی عبد الله ابن جحش الاسدی رضی الله تعالی عنه چې د دې په مشری باندې او دولس نفر مهاجرین د سره وتلیو دولس نفر مهاجرین د د دې صحابی سره د دی سریه توري رسول الله صلی الله علیه وسلم دلته ډیره جالبه قصه ده چې پدی سړیه کې چې دلته رسول الله صلي الله عليه وسلم دی امیر تا یو لیک ورک ورکو او ته چې دا لیک په الله راکبه اخلاصي دوه ورځې چې سفر دی وک دوه ورځې بعد به دا لیک زما اخلاصي چې کم خالال شي الله اکبر دا سمره اطاعتو دلته ډیره چاله خبر چه چه ده چې ورته وي چې تبه کم خالزي هغه وته وي چې بس پدی لورزه او به دوه ورځې بعد دوه سفر دی چې وک دا زما لیک په اخلاص کې ودا به وګوري او ما کار به وک عبد الله بن جحش رضى الله تعالى عنه تا رسول الله صلى الله عليه وسلم دا لیک ورکل هغه روان روانو ترسو چې دبر سفر وکړه واغی کی ویلل چې رسول الله صلى الله عليه وسلم مرتویل دي چې اذا نظرت في كتاب هذا فمضي حتى تنزل نخلط بين مكه والطائف فترصد بها عير قريش وتعلم لنا من اخبارهم او به ورته ویل چې د قريش قافله تعقیب کا او دغه نخلی په مقام کې اړه وته زه ترڅود وته ونیسه او به مونږ ته خبر راولېګه خو هغه وق کی پیاده ته غو نو کنه نو دا زه نږدې دی په موټر کې ټوله یو ساعت نیم ساعت لار دا وته خو لکه ورته ویل چې د دې تلاشا او هغه و... البته د ورځو ورځو سفر به خلک په پیاده نو په دې خاطر ورته ویل چې دا به ول ولیدا خط لیکي چې ولول مستلو امیر عبد الله ابن جحش الا صدرت الا ترى هو لچسمعن وطاعه اقبل اصحابي امرك چ څنګه وک و ور شو کور نشو زه ورزمه کچیر ته هر صفه خیدل زه ورزم امغه چ د دوله صحابه کرام ټول پاسې د عدالت د خپل امیر سره مغه نخلی منطقته چ د مکی او د طائف ترمنزال تلال اولته قریش قافله راغلله تحمل زبيب و ادمن وتجاره فتشاور المسلمون نو دا چې د قافلرو را ورسېدله او په دې کې چې مختلف شېانو کشمش پکې او نور خوراکي مواد پکې او توکي پکې تجارتی مالونه پکې مسلمانانو ویل چې مونږو د اخر ورز درجب د چې دا, دا شهر الحرام ده نو کچیر ته جنگ وکړو خو دا واقع به شو په حرام کار کې چې جنگ وکړو داخله د دا قافلرو نه سالمه تیریږي نو موږ جوړې مشوره سره وکړه او دوی فیصله وکړه چې جنگ کوو دای جنګوکل او عمرو بن الحضرمی مشرک چې د یو مسلمان را پاسه د عمرو بن بن حضرمی ملک بل را عثمان بن عبد الله بن مغیرای او حکم بن کیسان دای بندکل او نوفل او شقیق او عثمان چې د ورور بندي شو د خپل وټقید نو دوه د قافلو را وصله مدینه منوره ته ټوله قافلې مدینه منوره ته را وصله او د دوه بندان امره وصله ورسره نو اماغه چې پیغمبر علیه صل وسلم کله دا ووریدل چې د دوه اخر روز د رجب باندې مرګی یعنی مرګ کړه ده او جنگی کړه ده نو 파ماغه چې پیغمبر علیه صل وسلم ورته ویل چې دا خو د محرم مېشوه د حرام مېشوه په دې کې جنگ کول ناروا او ما امرتکم بقتال فی شهر الحرام ما تصدقت الخبر نو وکړي چې بده کې جنګ وکړي مسالمت همیز ډول باندې ما تاس تاسو ته ویلو چې تاسو د قافله ونیسي بیا موږ چې مشرکانو د دینه استفادہ وکړه واغوي ویل چې مسلمانان خپل د حرمت مېشتو ته احترام نه ګوري موږ چې وح نه زله شو او دا اعلامي او دا د د د میډیاي کوم هغه دغه خبرې دلو د مسلمانانو په ضد باندي پروپاګاندا او ګونګسي خبرې دلی نو هغه ټول رسول الله صلی الله علیه وسلم رات کړي دي الله تعالی فرمایي قران كريم کې يسالونك عن الشهر الحرام قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام واخراج ane منه اكبر عند الله د مسجد الحرام خلق ويستلچدي دا هم دا چې دا سيد چې قتال په دې کې لوې ګناه د دې شهر حرام کې خلاکند مسلمانان ويستل امدام دې لوې ګناه دا والفتنة أكبر من القتل أو دا كافر ومشركان كما فتنة شروع كريتان دا دا قتل نمدير دا ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون الله تعالى مسلمانان تويلتي ګورئ داخلك به کوشش کوي د مکی خلکو او د مشرکان به کوشش کوي چې تاسو کافر کی تاسو د دین نه واړې بیرته خو من یرتدید منکم دا که سو کافر لاله د دنیا نن په دې پوه شي چې دا ټول عمل چې د دنیا او د آخرت عمل دي ټول د منزذي واولائک اصحاب النار هم فيها خالدون چاته چا د دین سره غلاوي او ديني پرېخو د بیرته کوفر تلل نه د باور ځقامت کې امده شي دایمي پراتي پور کې په پراتي د سريتو نخله نه بيچ دي دلته سريتو نخله چې دا د عبد الله ابن جحش لاسدي رضى الله تعالی نه سريو او عبد الله ابن جحش به دوه خد شيطان نه دي نو دا چې د دام ډير مشهور صحابي او د پیغمبر علي صلوات السلام دا مزوي نو د دې بار د دې نو ورستا دا سريچ واقع شو به د جهاد مصلح جهاد وصلوال جهاد امر نازل شو او د شعبان میا شو دویم کال د هجرتو دویم تا کال د هجرت باندې د امر د جهاد نازل شو وصلوال جهاد امر نازل شو الله تعالی فرمایي وقاتلوا فی سبیل الله الذین یقاتلونکم ولا تعتدوا ان الله لا يحب المعتدين وکهید الله تعالی په لار کې جنگو کوي اغه کسان سره چې تاسو سره جنگ کوي تاسو ور سره جنگ کوي الځکه خو ته تعادب سبحان الله دلته ډی راجيبه خبر دا وته وی چې جنگو کوي وسلوال مخته وکړي خو لکه تعادب نکوي ظلم ما نکوي فچا باندې ظلم ما نکوي پیغمبر علیه الصلاه والسلام صحابه کرامو ته ویل او ویل چې لاشي جنگ ته سپنګره بنو لازمي سپینسر خزبه نو وژنی خزبه نو وژنی په مجموعي خزه نه به وژنی ماشوم به نو وژنی عابد به نو وژنی مولا به نو وژنی ورته ویل چی حتی عابد په صومعه چې نصراني او يهودي عابد واغه خپل کوټه کې ناس د عبادت کا کې ناس دابم نو وژنی دا د پیغمبر علي صلوات السلام وصیتونو چې خپل مسلمانان ته به کوول خپل مجاهدين ته به کوول واقتلوهم حيث ثقفتموهم واخرجوهم من حيث اخرجوكم والفتنة اشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فان قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين الله ترى ورتوي للمسلمان انت جتاسو ووجني سرقم تشومندل دا كافر تاسو چيتاسه پس جنگ ته راغلي دي تاسو ساس مرګ ته راغلي تاسو دوی وژني او چي تاسو سره کوم استلې استي اماغه سي د کورون نو باسي والفتنه تعشد من القتل و دا فتنه چي جوړ کړی دا دا فتنه چي دا, دا چي د قتل نم ډيره زور وره دا بازي وخت یو فتنه چاغه د قومونو او د مسلمانانو په منځ کې د جدای سبب ګرځي ملامل ګرځي نو دا چي د قتل نم ډيره بده معنا ور کوي نو ته ویل چې كولاتقاتلوهما عند المسجد الحرام تاسود مسجد الحرام بيت الله شريف سره په خوکه کړه مګ مکوې کدا کافرن پیدا کړو اومندل عام مي وژني خو بیا ورته ویلي دي چې حتا يقاتلوكم في کچیرته ترسو پورې چاغي په تاسوبانه حمله وکړه تاسوبانه حمله وکړه به به تاسوب د خپل ځان دفاع او سپر ځانو نسپر کوي او دفاع وکړي خپل فاین قاتلوكم فقتلوهم کدالک جزاء الکافرین نو امداسی کچیر ته تاسو باندې عمله وکړه نو په دې وخت تاسو په عمله وکئ فاین انتاو فین الله غفور الرحیم کچیر ته دوی باسکلل او دین مانه شولنو الله تعالی غفور ذات ته رحیم ذات ته وقاتلوم حتا لا تکون فتنه و یکون الدین لله تاسو تراخره لحظه پوری ورسره و جنگیږي او ا د زکه چې دین آخر با الله تعالی ته پاتکیږي فیننتا او فلا عدوان الا علی الظالمین نو کچرتا نو دې به مباسکل او جنگ خلاص شونه به نور په ظالمانو باندې عدوان نشته دی به بنکویتاسوب تیرې نه کوي خو پام دې ورزکه په شعبان کې د دوم د شعبان مېش او دوم د رمضان او عفغواړم د شعبان مېش دوم کال د هجرت او د فروری دو نه شپږ کڅه سال لریشتم میلادی کال د فروری میاش او الله تعالی امر وکړ چې قبله د بیت المقدس نه مسجد حرام ته تحویل شوه نو موږ او چې په دې د تحویل د قبليکم مورخینو سیرت پوهان وای چې الله تعالی پکې مهم حکمت یې خو وغوا داو چې مسلمانانو ته وښي چې وسخه کعبه شریفہ ستاسو قبله شوه نووسم خوخه چې خپلې قبله کفار ته په لاس کې پریدي او کاغینه دفاع کوي نو موږ چې دوی به د مسلمانانو نشاط او فعالیت نور هم زیات شو او د غختل چې د مکه مکرمه نه خپل مکې نه دفاع وکړي او دا به هیڅ کله کفار ته نه پریدي بیا ورسته د دین لوی غزوات شروع شو او هغه غزوات چې بدر الکبرى غزوه اولنی غزوه د لملنی غزوه د دې په اړه ان شاء الله پراتون کې درس کې معلومات ترکو تر هغه مو پلو او لا یزال رب سپارم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اللهم صل على سيدنا محمد